دا میمان دے توکل نمخی نمری سو دخپل جل نمخی لکه چې څنګه دی ملګرو وی یوسو شیرونه د غزل نمخی او مو هونا ساتي مو ته خبر شو زګه چې سهار راته به جو هو نو یو مرګره دی هغه اتداو کنو په غاده چې موږ په دې موضوع سره شیرونه راوړې مې دي مرها ته ما په غزل کې یو شعر دی دا جب خان متعلق وي تا په صدر ګیډه تړلې ده او زه ځوان یم ګوره پښتون به یې خو دا د عجب خان توهین دی دا یو شعر راته یادېدو یو غزل به خپل ویم هغه بیرې ټال پسې جړلې مې د ډېر ځلې ستا د زنې خان پسې جړلې مې د ډېر ځلې او و چې لګېدلی پې د ستا تصویر هغه دیوال یار هغه دیوال پسې جړلې مې د ډېر ځلې آرو مال ریخی ریخی شو ډېر کمې سنبال ساتو آرو مال ریخی ریخی شو ډېر کمې سنبال ساتو ستا د ناز رومال پسې جړلې مې د ډېر ځلې او ما به ویل چې را به شي ما وابخلي خو نه راتلو ما ویلي چې را به شي ما وابخلي خو نه راتلو آ حسن کتال پسې جړلې مې د ډېر ځلې او دا زما ارمان و چې د نه پوره کېدو په رنګ دا زما ارمان و چې د نه پوره کېدو په رنګ دې ارمان وصال پسې جړلې مې د ډېر ځلې او داسې ښکارېدو چې مې د ژوند دغه ړومبی کال و داسې ښکارېدو چې مې د ژوند دغه ړومبی کال و یار په هغه کال پسې جړلې مې دې ډېر ځلې او اخیری شعر دی چې زه حسرت د دې ناشونی کار د لاسه تنګ وم زه حسرت د دې ناشونی کار د لاسه تنګ وم هسې په دې حال پسې جړلې مې دې ډېر ځلې هغه ډېرې ټال پسې جړلې مې دې ډېر ځلې ستا د زنې خال پسې جړلې مې دې ډېر ځلې ټول ملګرو یو جهان منتو